عبد الله بن مسعود رضي الله عنه دام نقلوا وينبغي أن يكون باكيا محزونا حكيما عليما فكارج القرآن ولا لا تجاري غمجني حكمة ولا إنساني علم ولا إنساني سكينا سكيني ولي ولا يكون جافيا ولا غافلا جفا ولا دين جوليدي جافي بقروا إنسان غافل دين جوليدي أو دغرنجا چغی او پکاری دی نو ویل کړه باز خلک په دې بازارونو کوڅو کې راڅوک شپېلو او څوک چغی ویو بل څه قران ولا بدا بي وقاري نک دا سپک سپک کارونه بدې نک لکه دا باز خلک یو ځای کې ناش شپلا سونو بل کوي تو او شپېلې قران ولا بدې شي نه ځان زړه سپک خصلتونه سپک سپک کارونه په قران ولا نک درون خوې وقار او سنجیدگی دا بزان کې پیدا کوي دا باز صفات چکم دی احیاء العلوم کی امام غزالی رحمه اللہ ذکر کردی او التبیان فی آداب حملت القرآن کل کتاب دی امام نووی رحمت اللہ علیہ وسلم سرشتہ دی اگی کم دا ذکر کردی او دا روایت دا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ راولے او بازی نورو علماء دا ذکر کردی نو قرآن کریم و علاو لچ دی کل صفات پکار دی دا غرنگ قرآن کریم و علاو لوی دا پکار دا لا ينبغي لحامل القرآن ان يجهل مع من جهل قران والا له دانه در پکار چاغ چا سر ځان جاهل کی چا جاهل له جاهل سر م جاهل کو قل حیثیت م خرابو به جاهل باندې و اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما جاهل سره چی خبر راغه جاهل سره ډیر زر معلومیږي جاهل سره په خبر کې ډیر زر معلومیږي چې هغه باندې خبر اثر نه کوي بس سوت السلام علیکم لاړم دې ته سلام د متارکته زت روانېږي د سمازغه م خرابو نو قران والا له پکار دار جاهل سب ځان نه جاهل کوي د قران اخلاق زدک او دغه رنګه قران کریم والا له ودا پکار ده چې څوک د غفلت او بی ځای سپک کارونه کوي سره دې سپک کارونه نه کوي بلکې قران والا له درانه خصلتونه او درانه خویونه اختیارول پکار دي او بل د قران کریم په آداب کې علما او دالی کلی دي هغه اسباب د انتفاع بل قران چې قران نه بته فائدہ څنګه اخلي دا غیغه اسباب لیکلي او دا غرنګ د قران کریم آداب لیکلي یو پکې اخلاص دی دا مختصر وای تفصیل نشو کولای بل طهارت دی قران ته په حالت د پاکۍ کې کین بل سبب هغه تنظیف الثوب دی کپڑے وګوره صفا سات قران له سي خیرن خچل نه خيسته د عطر شیشه ځان سره ساته مزیدار او دا خوشبو استعمال او قران له خوشبو استعمال امام مالک رحمت اللہ علیہ روزانہ جوڑا بدلولا درس غسل بیو کو جوڑا بے بدلا ویل دا ذکا چیز دی رچت علم تناستیم چیز جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث دا دانے چا قرآن والا اطان اسخا بیر روان دے اسخا جامی دے چاولی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا دا ادب ذکر شوئے پا قرآن کی سورة المدثر کی وثیابکا فطہر ایزما نبی خپلی کپڑے دی پاک ساتا لباس پا صفا ساتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د جمعې خطبې لپاره جدا خپل چوغه ساتله په عام ورځو کې به وي چې څنګه وو د جمعې پر ورځ باغ شانتنه او خصوصي حله به واچوله چوغه به واچوله او خطبې لپاره د اختر د ورځې خطبې لپاره جدا چوغه او جدا لباس کولې او بل بچ کله وفدونه راتله ملاقات له میلمانه نو غیته به ډېر خسته لباس او چوغه او دا به واچوله هغه زمانه کې چې کوم چوغه او کوم لباس ډېر په خسته انداز بل بل نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله یې بار راوته شیشه کې یو کتل خپل مخ مبارک حلیه به برابر دا نه چې سره علم ته منسوب دی قران والا ګری ګډ ورډ او یخت ګډ ورډ ورس دی ګډ ورډ د شنه نه ده خو کله نظافت صفائی د دې خیال ساتل بکار دی قران والا او بل زما محترم ورونو هغه د خشوع د لانا ير چې ستا به زړه کې خشوع او خشیت انما يخشى الله من عباده العلماء سبت القران علم والادي بكار زاد الله نير ويري او بل درس په دوران کې اخوا دي خانه قتل چې سره درس کې لکې به خاص کر کلم قران شروع نبي به تم توجه خپل درس خپل کاپي کې لیکل کوا درس ته توجه وس دا نه چې لکش کړه نه شي تا غزه ته کله ګوره کله غزه ته ګوره دا کار نه
عقل من انسان هغه دی چې هغه خپل مقصد باندې نظر وساتي. او بل ادب هغه دا ده چې قران کریم ته کینی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وای، یا دا الفاظ راغلی اعوذ بالله السميع العليم من الشیطان الرجیم من همزه ونفخه ونفخه، نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا نقل دا ولی او دا ادب قران کی ذکر دی. الله رب العالمین فرمای فاذا قرات القران فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم، کله چې قران کریم لوستل شروع کې نو ته په الله پوری پناه ونیسه د شیطان نه، ځکه دوه موقع هغه دي تجربه وکړه. یو چې په مانځه ودرېږي تا ته به یر شوي کارونه را یادېږي. حدیث کې هم دا راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دا بني ادم چې کله په مانځه ودرېږي شیطان او تعالی سره یادوي چې مخکې دته نه یاد دي پر جامونځو له خراب. او بل چې کله قرآن درس له راځي شیطان به تا ته چې مړه فلانې کار دی فلانې کار دی فلانې مصروفیت دي ته پرش دی درس ته کینې، نو ځکه اعوذ بالله را روان مشي بیا به قرآن ته کینې اعوذ بالله به دا بل ادب. بل ادب هغه دا علما ذکر کړی دا په حدیث کې ذکر دی چې قرآن کریم په خوږ آواز باندې لوستل بې ځای تکلفات به پکې سړی نه کوي، بې تکلفه خوږ آواز کول. رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې ادب تذکره کړې وه. د صحیحین روایت دی د الله نبی فرمایلی لیس منا من لم یتغن بالقرآن، هغه کس زمونږ نه دی چې قرآن کریم باندې آواز خوږ نه کړي. خو د غزل خوانۍ په انداز کې به نه وي، د غزل او د ګانو په شکل کې به نه وي، هو په خوږ آواز باندې بدل لولي ذکر الله کلام دی. بل ادب غدا دی چې تدبر کو دی کتاب کې وکار دی. بل ادب دا دی چې د قران د ایتونو جواب کو، جواب معنا دا د لک وختي منته ویلي رحمت ایتونو راتل دی جنت نعمتونه وی الله موږ لراک اللهم انی اسالک الجنه ونعیمها، یا الله جنت او د نعمتونو سوال تانه ها چې عذاب ذکر شي سره اللهم انی اعوذ بک من عذاب النار، یا الله استاد دی ور جهنم نه عذاب نه موږ وسه دین موږ پناه غو دسی به د الله عذابونه پناه غوړ. او دغه رنګه بل ادب هغه دا دی چې قران کریم هغه د هغه چا نه لوله چې هغه د قران کریم مطابق عقیده دا نه چې وایي قران او تا ته د شرک دعوت درکوي د بدعت دعوت درکوي. قران کریم دا هغه چا نه لوله چې هغه په خپل عقیده د توحید د سنت او تابعدار دی، شرک پکې نشته بدعت پکې نشته نور گمراه نه دی نظریه غلطه نه ده. دی وجنا د امام مسلم رحمت الله علیه په خپل صحیح دی مقدمه کې دا خبره ذکر کړې ده چې د سلف طریقه به دا و چې غیب وي قتل انسان ته، د انسان سیرت ته قتل چې چانه به علم حاصل او چې د څنګه زندگی ده او د سنت تابعدار دی او کنه دی. بل به دا کار کوو چې وې دی به دا ادب زده کوو او یو بل ته به بیانو لکه حسن بصری رحمت الله علیه دا خبره ذکر کړې چې ان هذا العلم دین فانظروا عمن تاخذون دينكم، دا علم چې دی دا ګوره دین دی وګورئ چې تاسو دا دین د چا نه اخلي، د چا نه دا دین اخلي، دا سړی په دین پوهه دی په دین عمل والا دی او کنه دی، دا هر چا نه به دا نه اخلي د دې اهل هغه وپیژنه. دی وجنه سړی چې میډیکل زده کوي نه انجینیر نه زده کوي که ډاکټر نه زده کوي، ډاکټر نه زده کوي میډیکل ته ویزه ډاکټر جوړېږي او د انجینیرینګ په یونیورسيټي کې داخله واله ته به ډاکټر جوړ شي نه، ته ویزه انجینیر جوړېږي او په میډیکل کالج کې داخله واره تبا انجینیر جوړ شي نه، ځکه زه دې ونه پیژند کنه زه دې خطا نو زه خطا کول نی وکارا. او دا د قران کریم آیتونه چې وکړل لوستل کېږي نو په اخرت باندې خپل یقین مضبوطول دا دې سره لازمه ده چې دا قران مونږ ځکه زده کوو چې دا مونږ له اخرت کې فائدہ راکړي. اوس راځو د قران کریم د اصول او سر خاکه تفصیل یې نک زګه به وخت ډیر د وکی اصول چې کوم دي زمون د مشایخ او علما کرام چې کوم انداز دی غدا چې هغه اکثر د عقاید متعلق خبرې کوي. اول مقدمه کې دي په مقدمه کې عظمت القرآنی آداب د قرآنی تعریف د قرآن او موضوع د قران وغیرہ دا بیانې. بیا اصول سته ذکر کړي د قران لپاره شپږ اصول دي ته متوجه شي. اول اصل هغه توحید دی. قران کریم کې توحید ډیر ذکر دی او دای موضوع هم د قران کریم
په موضوع کې علما ډېر خبرې ذکر کړي چې د قران کریم موضوع څه ده. په دې کې به تر قول دا دی چې د قران کریم موضوع هغه التوحید د الله رب العالمین معرفت. د توحید مقابل شرک ده. دا قانون دی چې الاشیاء تتبین بازدادها، سیس چې معلومیږي په خپل ضد باندې معلومیږي. یو طرف ته رڼا وي، بل طرف ته تیاره، یو طرف ته سپین، بل طرف ته تور، یو طرف ته ګرم، بل طرف ته یخ، په خپل ضد معلومیږي. نو د قرآن کریم کې به د شرک رد ډېر کیږي، ځکه چې دا توحید ضد دی. دا به تاسو ځای په ځای ګورئ، مختلف اقسام د توحید به ذکر کوي. نو د هغې په مقابل کې مختلف اقسام د شرک دا برد کوي د قرآن. او دغه رنګه دویم اصل هغې ته ویل کېږي صدق القرآن، د قرآن کریم صدق دا به ذکر کیږي. یعنی معنا دا ده د قرآن کریم حقانیت به ثابتوي چې دا د الله کلام دی او د رب د طرف نه نازل دی د انسانانو د هدایت دپاره. او دا په مختلفو تعبیراتو به تاسو ګورئ، د مشرکانو اعتراض به په قرآن د هغې جواب به کیږي، او کله به ترغیبات قرآن ته ذکر کیږي د دې شان هغه به ذکر کوي. دریم اصل هغه دی صدق الرسول صلی الله علیه وسلم. بعض علما دې ته یو بل ټکی استعمال، صداقت د قرآن، صداقت د رسول. دا صداقت ټکی چې دی دا صحیح نه دی د عربي لغت په لحاظ، ځکه صداقت دوستانی ته وایي، دې ته صدق لفظ وایه. صدق الرسول، صدق القرآن. نو بل دی صدق الرسول صلی الله علیه وسلم، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د رسالت حقانیت چې دا د الله حق پیغمبر دی، د هغې دلایل به راوړي. د الله د نبی صلی الله علیه وسلم په اتباع باندې امر، د الله د نبی د اطاعت او د اتباع فائدې دا به قرآن ځای په ځای ذکر کوي. او چا چې د نبی صلی الله علیه وسلم د سنتو مخالفت کړی، د دې نقصانات، عذابونه، د دنیا په لحاظ نقصان، د آخرت په لحاظ نقصان، دا به ذکر کیږي. دا موضوعګانې قرآن ډېرې ذکر کوي. څلورمه خبره هغه دی الایمان بالآخره. د قرآن کریم بل اصل په دې اصول سته کې چې شپږ اصول دي، څلورم څه دی؟ د آخرت اثبات. د آخرت او د قیامت خبرې به ډېرې کیږي، دې پاره به ډېر دلایل راوړي. دا څلور خبرې چې موږ ذکر کړې دي، دې تعلق د څه سره دی؟ د عقایدو سره. څه سره؟ توحید، قرآن، رسالت او بل آخرت. ورپسې دوه نور دي، پنځم او شپږم اصل. دا میرا ته خلاصه ذهن کې کېنوله، دا خاکه ذهن کېنه. دا څلور پکې عقیدې شو او دوه پکې عمل. د دې څلورو خبرو د پاره چې دا عقاید دي د مؤمنانو، د دې د حفاظت د پاره جهاد فی سبیل الله کې سکیږي جهاد. نو قرآن کریم به بل جهاد فی سبیل الله ذکر کوي. او د دې جهاد خو بغیر د وسایلو نه کیږي نه. شپږمه خبر به ذکر کوي انفاق فی سبیل الله، چې الله په دین سو کوي، مال ولګوي، وسایل ورکوي، خرچ کوي د الله رب العالمین په دین باندې. دا ټول شپږ اصول شپږ دي طریقه باندې. او د قران کریم بیا تفسیر چ کیږي، دا به مختصر ذکر کوي چې اقسام د قران کریم د تفسیر او معرفت و اصح طرق التفسير غسل. پدې کې ټولنه بهترینه طریقه د تفسیر دا ده چې د قران تفسیر په قران وشي. کله کله مونږ وایو چې دا آیت دي ځکه مجمل له تفسیری په بل فلانی آیت کې راغله، دا غي تفسیر به بیرته په قران کې راغله. دې ته ویل کېږي تفسیر القران بالقران. دویم قسم دی تفسیر القران بالسنه النبويه یا بالاحاديث الكريمه. دې سوا د قران کریم تفسیر به څنګه راغلی؟ په حدیث یا په سنت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کې. دې مخکلي طریقه لکه صحابي عرض کوي، صحابو دا آیت واورید، الذين امنوا ولم يلبسوا ايمانهم بظلم اولئك لهم الامن وهم مهتدون. هغه کسان چې ایمان یې راوړ او د خپل ایمان سره ظلم ګډ نه کړلو، نو دوی لپاره امن دی د الله د عذاب نه، دا هدایت ولر دي. صحابه باندې ډیره ګرانه پرېوته، دا آیت په ډیر ګران پرېوته. دا الله نبی ایونا لم یظلم، او موږ کې چا ظلم نه دی کړی، سنا سو ګناه خدار چا نه شوی ده، ځکه ظلم خود صغیره ګناه نه ولا کبیره پر ټولو ته. او الله وایي چې ایمان سبب یې ظلم نه کوي، ګناه نه، ګناه خو نه، سنا سو د انسان نه کی تبس کی. رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو تفسیر وکړه د ظلم، وای نه جی، وای دا مراد نه دی. کم چې تاسو مراد دی
بلکې دلته ظلم نه مراد هغه دی چې کوم سورت لقمان کې ذکر دی، کما قال لقمان لابنه یا بني لا تشرک بالله ان الشرك لظلم عظیم. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې آیت کې سورت انعام کې د ظلم تفسیر په سوق په سورت لقمان باندې ولاو د لقمان سے په قول چې الله ذکر کړی چې د ټولو نه لوی ظلم څه دی؟ شرک. وی دلته ظلم نه مراد شرک دی چې ایمان سره شرک ګډ کړو ستا لپاره د عذاب نه امن نشته، او چې کله دې شرک ګډ نه کړو بیا به ستا لپاره عذاب نه سي امني او بیا به ته هدایت والای. دسې د دې مختلف مثالونه نور هم دریم د تفسیر طریقه ده، تفسیر القرآن بأقوال الصحابه رضی الله عنهم. کله کله به مونږ ته د قرآن کریم په یو آیت کې تفسیر د صحابي را رسېدلی چې په دې آیت کې فلاني صحابي دا خبره ذکر کړې ده. صحابه کرام رضی الله عنهم هغوی ته الله رب العالمین ډېر ناشنا علوم ورکړي په قرآن کریم. عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه هغه دومره ناشنا علم الله ورکړی چې قسم به کوو، قسم به کوو، فرمایل به والله الذي لا اله غيره، زما دې په الله قسم چې دا غنه غیر بل حقدار د بندګۍ نشته دی. ما نزلت آية من كتاب الله إلا وأنا أعلم في من نزلت وأين نزلت. دا ناشنا خبر. وزما په الله قسم په قرآن کریم کې داسې آیت نشته مگر ما ته پته ده د الله د کتاب د هر آیت په باره کې چې دا آیت د چا په باره کې نازل دی او په کوم ځای کې نازل دی. دومره ورته ګوره پته وه، د شان نزولونو مو ته پته وه، د مقام هم پته وه او د مصداق مو ته پته وه چې د دې آیت مصداق فلانی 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 خلک دي. نو ګوره دا د صحابه کرام رضی الله عنهم په قرآن کریم کې فهم نه فهم الصحابه دې ته ډېر لوی اعتبار دی، ځکه د قرآن کریم اولنی طلبا څوک دي؟ صحابه کرام رضی الله عنهم. لیکن اینه مخکې څوک نه، نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا قرآن کریم اول چا ته ولوست؟ صحابه کرام رضی الله عنهم. نو ټول امت نه پیوې زیات پویدل. نو دا وی اقوال دام دا مفسرین ډیر نقل کوي چې لکه دې آیت کې فلانی صحابي دا ویلي دی، لفظ کې دا تفسیر کړی دی. دا درېمه طریقه ده. څلورمه طریقه التفسیر باقوال التابعین، صحابه کرام رضی الله عنهم کوم شاګردان تابعین رحمهم الله دا وی اقوال لکه پاغي کې مشهور مجاهد بن جبر رحمت الله علیه. مجاهد رحمت الله علیه ډیر لوی مفسر دی. مجاهد بن جبر رحمت الله علیه په باره کې علما وی فانه کان آیه فی التفسیر، د تفسیر په باب کې دا یو نشانی ده، نخره ده چې په یو آیت کې راغله چې قال مجاهد. تفسیرونه ګورئ تاسو د مفسرین اکثر د قولونه راوړي قال مجاهد، مجاهد بن جبر رحمت الله علیه، ودا یو نخره ده په علم التفسیر. او هغه خپل فرمایي عرضت المصحف على ابن عباس 30 مرة. ما دا قرآن کریم مصحف پیش کرده ده پا عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنہ مانی دیرش دل دیرش دوری تکڑی دا قرآن دا خلقو قرآن والا مانگا چرتا یو دورو فضب پورای بل عالم نا دسر زون لا چاو گرزا علم حاصل کا. او دیو جنا آغا فرمائی اقف عند كل آیت و اسأله عنها، زبا هر آیت سو دریدم او ما بدا عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنہ مانا د دغه آیت په باره کې تپوس کو جدیت څه مطلب دې څه مطلب دې څه مطلب او خبره ته لګیو تفسیر ویرا ته کو. سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ ذکر فرمایلی اذا جاءك التفسير عن مجاهد فحسبك به، کله چې تا ته د مجاهد رحمۃ اللہ علیہ تفسیر را ورسید په یو آیت دا تعالی کافی دی، پوی شه چې را دړي چې تفسیر ځکه دا د ډیر لوی صحابي شاګرد دی. او د دې لپاره کته دا غواړي چې زر تابعین اقوال ډیر یاد کم دا به کم ځای کې ګوره دو تفسیرونه خصوصا ځان سره وسات. یو د امام ابن جریر رحمت الله علیه تفسیر الطبري، تفسیر الطبري ځان سره وسات. دویم د امام ابن کثیر رحمت الله علیه تفسیر، تفسیر ابن کثیر باندې کوم مشهور تفسیر القران العظیم بینم ده پنځه جلد کې تخریج سره مسملاوی دا ځان سره وسات. دا ډیر اهم تفاسیر دی. بعد د رنګا د امام سیوطی رحمه الله تفسیر چې کوم دی الدر المنثور پاره کې مکسر د غشان ته تفسیر بالماثور دی د صحابه او تابعین او اقوال بکراوړي. او بل طریقه هغه د تفسیر باللغه العربيه، ځکه د قران په عربي کې نازل دی
نو ردی د پاره په کار دار سړی په عربي لغت باندې خپوي شي او دغه رنګا د قران کریم چې کوم متکلم بل قران دی او په چا باندې نازل دی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته هم پکې ګوري دغه سیرت او دغه طریقې او سنت ته دیو جن کله کله په لغت کې تدسی معنا او کې سنت به خلاف نه معنا به معتبره نه ولی ځکه دا قران چې په چا نازل دی چې صاحب القران دی داغه سنت د دې معنی خلاف دی نبی به هغه نه لی ځکه عربي خو ډیر وسیع ژبه ده کله کله به د یو لفظ دې لپاره کته دا معلومول غواړي چې دې لفظ ډیر معنی زده کړم د ابن جوزی رحمت الله علیه تفسیر ځان سره وساته زاد المسیر موږ سره شته الحمدلله دا تفاسیر به ځان ساتي هر تفسیر کې جدا جدا انداز ابن جوزی رحمت الله علیه به کله کله تاته دا کار امام قرطبی رحمت الله علیه امام قرطبی رحمت الله علیه په احکام القرآن کې دا کار کوي تا ته به ووایي د دې لفظ شل معنی د دې لفظ پنځیش معنی هلته به ته کومه معنا اخلي هلته به ته مضمون ته ګوري سیاق سباق ته کله کله هغوی په خپله ووایي چې دا معنا پکې راجح کله کله به ته په خپله معلومې سیاق سباق نه او چې کله تا د علماو د قرآن سره صحیح قرآن لوستی دوره دې کړي صحیح نو بیا په تم پوهېږي چې دلته دا معنا راجح دي ته به ګوري او دغه رنګه بل خبره چې هغه مونږ ذکر کوو په قران کریم کې او دا ډیره وګړه خبره ده خو دې ته صرف وختي ما اشاره وکړه ته اشاره باندې اکتفا وکړه چې قران کریم موضوع څه ده مختلف علما په دې کې ډیر اقوال کړي چا یو موضوع ویل چا بل موضوع ویل ځکه کوم تقریر چې موضوع نه خوند نه کوي استاذ خیلی کړي کوم تقریر چې موضوع خلکو له خوند ورکړي لکه بس پوره موضوع وي دی عالم او دی شیخ رانی ولې ده خې په پوي کړو ندی وجنه موضوع سره تقریر خسته کی قران کریم موضوع هغه صدا شاول الله رحمه الله فرمای پنځه خبرې دی بده کی یو دا علم الاحکام دي کی احکام ذکر کی جائز ناجائز حلال حرام دا خبرې دویم علم المخاصمه مناظره چوي ته وي دي کی د بحث کولو والرد على الفرق الضاله الفوز الكبير کی شاول الله سے دا خبر ذکر کړی دی په اصول التفسیر دا کتاب دی خسته رساله ده په اصول التفسیر دی وجنا غوی دویمه موضوع دا چې تا ته د مناظری د بحث چل خی څنګه قران کې کله د مشرکان ور دي کله د اهلی کتاب د يهود کله د نصارا او کله د منافقان دا غوی سوالونه دا غوی جوابي نو تا ته چل خی چې ته به د اعتراض جوابونه څنګه کې مناظری چلی زده کړې نو قران کې دویمه موضوع ده علم المخاصمه خپل خصم لپاره څنګه جواب ورکې د اسلام دشمن دی او غی اعتراض کوي په اسلام اغلب جواب څنګه ورکه په خه انداز په کنزل به جواب نه ورکه په بد ورو ده نه په بد اخلاقی نه په دلیل دا موضوع تا ته بل په قران کریم موضوع هغه چې کوم دا هغه وی په دې کې دا موضوع ذکر شوی دا چې تا ته د اقوام سابقه او د مخکنو قومونو واقعات تا ته بیانې کله فلانی نبی دا غسل دا حالات راغلی دا حالات دي ته تذکیر دا غوی بی ایام الله تذکیر بی ایام الله تاسو په قران کې راشي ان شاء الله تا ته بد الله رب العالمین هغه واقعیات چې الله د مختلف قومونو سره اوس کې عذابونه پر راغلی د عبرت واقعیات چې د انبیا خبره نه ده مانه بس عذاب پر راغلی دي کې مقصد دی چې د انبیا مخالفت مکوي او د اخیری نبی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مخالفت ګره مکوي او بل تذکیر بی علاء الله شاول الله سید دا الله د نعمتونو تذکره پکې ده دا موضوع ده چې دې کې د الله انعامات او توحید او د دلایل د توحید دا به ډیر ذکر کړي بل موضوع وي دا او بل پکې معاد دی معاد اخرت اخرت خبري قیامت را روان دي او حساب را روان دي دا الله مخ ته پیشي را روانه شاول الله سید وي قران ولا پینځه خبري زمونږ د مشایخ انداز دا دی او ټیک دا پکې دي خدا زمینی ذکر کړي اصل موضوع د قران کریم هغه د الله رب العالمین توحید هر صورت کې چې ګورې د توحید خبره وي د الله رب العالمین توحید د ذکر کړي او توحید چې کوم دی د دې لپاره درې مادي ضروری دي اول فعل العباده عبادت وکې وچ موحد باندې جوړېږي چې موحد یې ما قبر ته سجده نه کوم او د غیر الله را مدد نه غواړم او نور عبادتونه مکو نه عبادت وکې د الله بندگی وکې سمره چې عبادت ډېرې د دومره بستا د احسان ماده او د توحید معرفت او د توحید هغه
صفت بدی مضبوطی کی بتا کی دویم افراد الله تعالی بالعبودیه دای دویم ما ده چل رب العالمین یوازک په عبودیت کی عبادت خو کی وګر چرته د سینا چی دلتا الله تسجد او انت قبر تسجد دلتا الله تسجد او انت پیر سر تسجد نه یواز د الله عبادت یواز د الله بندگی نظر منخت یواز د الله په مدد غیبانه یواز د الله نه د الله توحید سره د عبادت دریم ما ده په توحید کې دا ده ان تكون العباده وفق النبي صلى الله عليه وسلم العبادات بدن نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنت مطابق د غی موافق به د سینه چې عبادت کوم په خپل خوخه کوم نو کده شروع جدا که ذکر دې که خیرات دې صدقه ده حج دې زکات دې ټول خبرې دې کې بچا ته منظور نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو بدی طریقه باندې د الله رب العالمین توحید زده کول څنګه قران او سنت کې ذکر دې هغه طریقه باندې ذکر کول او دا غرنګا د دینه بعد منګه په قران کریم کې چې شروع کوو اولنې سورته د سوره الفاتحه قران کریم چې دا په اعتبار د سوره د دې لیکلو سره دا ترتیب چې کوم دی دا جدا دی په اعتبار د نزول سره جدا دی دوه ترتیبونه د قران یو نزولی یو مصحفی مصحفی معنا دا چې دا قران مصحف زموږ مخې ته پروت دي ترتیب مصحفی او ترتیب کتبی متوی دی کلو ترتیب یو ترتیب نزولی دی ترتیب نزولی جدا دی په دې ترتیب نه دی نازل لکه دا په کم ترتیب چې زموږ مخې ته څه دی موجود دی په دې ترتیب نازل نه دی ولی په نزول کې ولرې سورته کم یو دی اقرا اقرا بسم ربک الذی خلق او اقرا دلته په کم ځای کې دی په آخري سپاره کې دی او سوره فاتحه چې دا ولکه نه دی نازل سوره فاتحه چې دا د پنځم نمبر باندې نازله خودی کله شوی پاول نمبر نو د لیکلو ترتیب جدا دی ترتیب کتبی یا مصحفی او ترتیب نزولی د قران جدا دی به دا قران کریم چې کوم د لیکل شوی دی نو دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په هدایت باندې سکیدا چې فلانی سورت صحابه ته دا فلانی سورت نه پس ویل کی دا سورت فلانی سورت پس ویل لګول دا ترتیب د قران کریم سورتونه به دوه قسم دي یو دی مکی او بل دی مدنی دا موږ پیژنو قران کریم کې کم سورته مکی دي او کم سورته مدنی دي یو خدا خبره ده دوی د سورته فضایل خصوصا د سورې فاتحه باندې فضایل به ذکر کوو ان شاء الله او د غرنګا د سورې فاتحه نمونه او د غرنګا بیر دي د الفاظ باندې فیدی او د کې درس شروع کول نو اوله خبره چې موږ دا خبره وو پیژنو معرفت مکی والمدنی من په دې خبره ځان کوی کو چې مکی صورت کم یو تا وای او مدنی کم یو تا وای ځکه نواب صدیق حسن خان رحمه الله تفسیر فتح البيان کې فرمایي و معرفه المکی والمدنی لازم فی فهم القران مکی مدنی صورتونو باندې ځان پی کول دا د قران په فهم کې لازمی خبره ده قران به خپو وي چتا ته پته چې دا صورت مکی دی نو د مکی هغه سیرت هغه نقشه بس تازین کې به بخپوې به پته یې کنه صحیح لګولې شي او څنګه څنګه چې تا ته پته دا صورت مدنی دی نو د مدینې چې کوم حالات یل تچ کوم ډلې منافقان او علی کتاب و غیره احکام نازل به بخپوې نو دا په فهم د قران کې لازمه خبره نو مکی صورت کم یو ته وای چې د هجرت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مخکې کوم صورتونه نازل لا سړي لاندې آیات کده په خسته تاریخ دا به مکی او د هجرت نبی صلی الله علیه وسلم نه بعد چې کوم سورته نازل دي دا مدنی دي اگر که په مکه کې نازل اگر که لکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حج کې چت راغی مکی ته راغو کنه او دا آیت نازل شو په میدان عرفات کې چې الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا خدا نازل شو په مکه کې دی خو پس د هجرت نه نه دا په کوم سورته کې دی په مکی سورته کې که په مدنی کې مدنی کې سورۃ مائده کې سورۃ مائده کې ځکه بعد الهجره نازل دا غرنګ په سفر کې نازل وي مدینه نه بهر د الله نبی په سفر رواني په غزوه کې وي په سفر کې وي الته به ایتو نازل خو هغه ټول مدنی اطلاق په پاره کې چې دا مدنی دی بل په کوم سورتونو کې چې ډیره تذکره د ایمانیات او د عقاید دی هغه سورتونه ما تذکر فيها العقائد والمقاصد جنت او د صبر او د جهنم خبري او عقيده د توحيد
دا به اکثر مکی او کوم صورتونو کې چې د قتال تذکرې د جهاد انفاق فی سبیل الله واحکام دا به مدنی بل نه خیدار د غرانګه په مکی صورتونو کې اکثر د دعوت تذکرې د دعوت آداب او د دعوت اندازه کومه کې دعوتی زندگی و او مختلف قسمه مقابله د مشرکان او ترنه داغي مطابق د الله نبی دعوت انداز اختیار او صبر خبرې په ګډیری ځکه مکه کې صبر او جهاد حکم لا نور راغله او دا غرانګه د دعوت طریقې طرق الدعوه یا اساليب الدعوه دا به ذکر کړي او مدني صورتونه باقي کې احکام ذکر کړي ډېر زیات تدبیری منزل نکاح خبرې د انفاق خبرې د منافقانو صفات د طلاق مسلې د تدبیری منزل حلال حرام دا خبرې به ډېر ذکر کړي په مدني صورتونو کې نو دی وجنه دا سوره فاتحه چې دا اتفاقا مکی صورت دی بازی وچ په مدینه کې به دوباره نازل مدینه کې به دوباره نازل شو اباز دا قول کړی دی چې دا مدنی صورت صحیح خبره ده دا مکی دی ولی زکه مکی صورت کې دی ته اشاره شوی په کوم مکی صورت کې دی ته اشاره شوی سورته حجر کې الله رب العالمین فرمایي په سورته حجر کې ولقد اتيناك سبعا من المثاني والقران العظيم ای زما نبی مون تا ته درکړی دی و آیتونه چې بار بار لوستلې کیږي مثانی معنی بار بار لوستلې کیږي او عظیم قران می درکړی غزې سورې فاتحه وګوره سورې حجر مکی سورۃ کی په حواله ورکړی ده نو معلومیږي دا چې سورې فاتحه کوم ځای کې نازله و په مکه کې نازله و نو دا پنځم نمبر باندې نازل اول نمبر سورۃ چې په نبی صلی الله علیه وسلم نازل غار حرا کې اقرا هغه نه بعد به سورۃ مدثر راغله اغینا بعد دریم نمبر باندې سورۃ مزمل راغله ها سلورم نمبر باندې سورۃ قلم نازل ده نون والقلم وما يسطرون پنځم نمبر باندې سورۃ فاتحه نازل ده نو ترتیب نزول کی پنځم نمبر باندې به دې سورۃ ډیر فضائل محدثین په ابواب قائم کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم سورة فاتحة ببارك دا فرمائل لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب فمونز كي جدا ونن استلش آغا مونز مونزنا دي دا سمر لي فزيلة يو نمي سده سورة الكافية سورة الكافية دا دي يو نم دي دا دي ببارك يحيى بن أبي كثير رحمة الله لنا نقل سورة الكافية وتولي وي ويزكا جدا دا نور سورتنا ببدلك كافي كي يخو نور سورتنا طول قرآن وي دا دي ببدلك نكافي كي يعني فمونز ودريكا سوره فاتحه مو آیا او سوره بقره نه بعد ټول قران ختم کړه دا مستوش د رکعاتو نشه او سوره فاتحه چې ویلو دا کافی کیږي سوره الکافیه وته سوره الوافیه وته وای زکا وته وافیه وای چې دا سفیان ابن عیینه رحمه الله فرمایي دا په مونږ کې تقسیمیږي نه د نورو سوراتونو په شان لکه ته ویلکا دې رکعات کې ودا نیم سوراتو یما او دا باقی نیم په دې بل رکعات کې سوره فاتحه کې دا کار کیږي نه چ خیر دی سوره فاتحه کې به دی یا کنه عبد ویا کنه استعين پر به دی یو رکعت کیه ما او دا باقی پر پس به دی بل رکعت کنه سوره الوافیه دا به پوره وي دا پوره لسته لیکي دا په دوو رکعت کې نیمیږي نه نو دي سوره نومونه ډیر زه فضائل هم ډیر زه او دا قانون دی چې د کم سوره نومونه ډیری نو دا د هغه په فضیلت باندې دلالت کوي چې هغه متکثر الاسماء نومونه ډیری او بل دا دا چې دې ته عظیم صورت ویلې شوی دی عظیم صورت دا غره په روایت د ابی بن کعب رضی الله عنه کې راځي چې هي سبع المثاني والقران العظيم دا هغه آیتونه چې بار بار مستل کیږي او عظیم قران دی او ماره ته سورې حجر کې دا خبره ذکر ده په قران کریم کې دا غره بل روایت چې ابو داود کې راغلي مسند احمد او نسائی کې اي کې دا دی چې ابي بن كعب ته ویلو الك الا اعلمك سوره تا دې سوره نه خه ما انزلت في التورات ولا في الانجيل ولا في القران مثله چې نه په تورات کې نازل نه په انجیل کې نه په قران کې دې په شان سوره نازل نه وي کوم سوره وي هغه سوره فاتحه ده او ابو سعيد الخدري رضي الله عنه مشهور قصه له تاسو ده صحابه کرام روان دي یو قوم باندې ورته ریږي مل مستیتی او تغیر مل مستیه ورنه الله تعالی قوم محتاج کا سرداری وچی چلیش لړم یا ما وچی چلو سخ زهر سرداری رمباړی چغوالی نټی کېره ډیر لا جنو ولا مختلف نسخه استعمال
سړی بچغه نه ودرېدل اله کزم سردار هغه ټیم بر سرداران او قوم قبیلې د مشر بډی عزت یو کس په کې لري لکه خلک راغلي دي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه یاد دا غټل کې به وګورو که څوک سړی په کې چې لازم سردار لګ دم کی دا خو مانی کنه چې خلک دې نه کان خلک ورل را یو زم سردار لړم چې چلے دې مار چې چلے هر شي چې چلے خدا حدیث کې الفاظ د لودیغه راځي لودیغه سید القوم دا سید القوم چې او ان سید هذا الوادي قد لودیغه د دې وادي چې کوم سردار دې د دې علاقې هغه چې چلے شه رضا و سر دې په دې تکلیف دې ابو سعید خدری رضی الله عنه سره روان زره سره زم مل مستیو خینو ور کړګا موږ له یو دیر چې لای راکوي هغه بالکل مې دلدل وختي صرف تشد وړین ور کول او چې اوس په تکلیف راغی نو ست تیار شو دیر شو چیرو ته تیار شو وې دا کرا کوي وسې ځکه دا علاج دی علاج باندې پیسې خستل سدي جایز دی بعضی خلک چې اسې اعتراضات کوي دا خني البته ظلم باندې کوي بای کس دم کوي کنه زمونږ ته باز دمګر هغه غټ غټ مطالبه اته زرو غیره بل زرو غریب سړی ته امر نه راځي سو د سر وسو د سینې په کار دا ظلم مکا ها دا ټیک علاج دی کچا الله اوس ور کړی دردي خو دې قوم ته ابو سعید خدری رضی الله عنه دا خبره ذکر کوي چې دوی غیلی من واستیان دا ور کړ خو دا ډیر چیرې خاصه د الله نبی ناروا و نه غاڼه دوی ته واخست چې موزه لري سورې فاتحه ولا سره ټیک ټاک قران کریم کې ناشنا کمال نبی کریم صلی الله علیه وسلم تلاړ کیسه وت ذکر الله نبی وت وی دین یو بل مسلمان علمی ځان پیک خبره ته سوچ کو چې کتا د قران په یو آیت تجربه وکړو چا ته الله شفا ورکړه دا جایز دی ٹھیک ده ځکه دې صحابي ته الله نبی نه ویلی سورہ فاتحه او زله کوي ځکه د الله نبی تاسو کوي ان کتا ته چا ویلو چې ته سورہ فاتحه او زله وایم دا سړی به ټیک شي دا وت سو ابو سعید خدری وجی ما دی صورت تک تج دا ډیر عظیم صورت دی نو ما دا اندازه ولګول چې دیک بالله شفا چول بس هو زلمی وی والله شفا ور رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو په مایل پیغام علی کدا چلو کې زمونږه حصہ موکا یعنی معنا دا رد جایز نو مقصد می دا دی چې دا د شفا صورت په دی باندې موږ تاسو له پکار دی ځانو ندم امام ابن القیم رحمت الله علیه لیکلی دی دا وخت چې مې تکم ولته بده شي معنا کې الحمدلله صفاتونه د کمال خاص دی په الله پورې لله کې د الله د تخصیص کې خاص دی په الله پورې وګوره الله رب العالمین د الحمدلله نه د قران آغاز وکړل دی وجنا عمر فاروق رضی الله عنه د جناب سیدنا علی المرتضی رضی الله عنه تاسو کې ويرا ولا تعالی د قران د الحمد لله انا ولي شروق لي نور الفاسكم الله اكبر سبحان الله و نور الفاز علي رضي الله نور تو فرمائل الك نور غوت پک موها بس كلمه رضي الله لنفسه دا یو کلمه د الله زان لخوا خکړی بس یو کلمه د الله زان لخوا خکړ استاد سخی علی چې کبي کلمې نه قران شروعي دا بد الله خو خی کنه ها او چې دې ذکر کې نو ته بد الله خو خی کنه هر وخت الحمد لله ډیر وای الحمد لله چانا تپوس کو څنګه حال دی الحمدلله ته خوشاله خبر دی ورګ الحمدلله ها د الله رب العالمین حمدونه ډیر وای دی وجنه مسنون اذکار کوي ګوري د حمدونه په ډیر ذکر دی د الله رب العالمین حمد دا ډیر ډیر وای الحمدلله صفاتونه د کمال خاص د الله د پاره دی لله لله معنا الالوهیه لله والشکر لله والوحدانیه لله د الله د پاره الوهیت دے شکر دے وحدانیت دے دا اللہ چکم دے اللہ رب العالمین دا اسم الجلال اللہ دا اللہ اسم علم دے اسم الجلال